مجاهد وای بهر ته د تلونکو افغانانو په اړه مې خبرې نسمې تعبیر شوې. د نیوز پریس چینل لیدونکو سلام، وخت مو په خیر. ستړي مشئ، پام وکړئ تازه او مهم خبر ته. وروسته تر هغې چې بهر ته د تلونکو افغانانو په اړه د افغانستان اسلامي امارت د ویاند د ذبیح الله مجاهد تازه څرګندونو غبرګونونه راوپارول. نوموړي ویلي چې خبرې نسمې تعبیر شوې دي. مجاهد زیاته کړې ده چې بهر ته د افغانانو د تګ په تړاو د ده د خبرو مطلب دا و چې له اسنادو پرته له غیر وسیلې او قاچاقي لارو څوک بهر ته نشي تللی. هغه ویلي هغه هیوادوال چې قانوني اسناد یا بلندلیکونه ورسره وي له هیواده بهر سفر کولی شي او هم بیرته په ډاډه زړه هیواد ته راتللی شي. یادونه ده چې پرون یو شمېر رسنیو د ذبیح الله مجاهد له قوله وویل چې له غذر پرته افغانانو ته له هیواده د وتلو اجازه نه ورکول کیږي. همدارنګه بهر ته د تلو په اړه پر افغانانو محدودیتونه د امریکا او برټانیا اندېښنې پارولې. د امریکا متحده ایالتونو او برټانیا د طالبانو د حکومت پر هغه اقدام چې بهر ته د افغانانو پر تګ یې ځینې محدودیتونه لګولي اندېښنه ښودلې او ویلي دي چې ښایي هغه له افغانستان د یو شمېر کسانو د ایستلو لپاره د دوی روانې حادثې له خنډ سره مخامخ کړي. لیدونکو له ملتیا مننه، ښه دوستۍ.